Starting with the name of Allah, the most compassionate and most merciful. I'm glad to be here once again for delivering the lecture number 35. I'm conveying my best wishes and greeting to every one of you. Hope that everyone is fine and healthy. In the continuation of our previous lecture that we talked about the work motivations, and let us today we're talking about some theories of motivations these theories are been established and has been by many of the social scientists for better performance of the employee in the organizations, that such theory might help us by implementation of these within the working environment to have a great result. So that's why in the lecture number 25, motivation at work is one of the important topics for every organization that should keep in mind that how to keep their employee motivated, how to direct their behavior towards the goals, achievements, how to give them a positive energy for doing the positive work within organizations, how to give them full force and energy for guiding of their behaviors to go towards achievements of their targets for the positivity and for the productivity of a company. So that's why it is very much important, the work motivation or the work motivation at work. As we talked in previous lecture as well, that why motivation at work is very much important, because the motivated employee will always be delighted, they will always be excited, they will always be interested in work, they will always be happy in their work. So their interest, their happiness, their excitement in the working environment will lead to the productivity, which leads to more production, will lead to increased productions, and will lead to positivism. So that's why motivation is very much important at works. به این خاطر موتیویشن یا تشویق در محیط کاری بسیار مهم هستند. خب به خاطر این در مورد تشویق و موتیویشنز علمای کسانی که در این بخش کار کرده، تحقیق کرده، کسانی بودند که در بخش مدیریت آنها زیاد تحقیق کردند در بخش مدیریت چطور بتواند که امپلای خود را مدیریت بکند، به خاطر مدیریت امپلای، به خاطر مدیریت بهتر ارگانیزیشن ها. بعضی علمای در بخشی مخصوصا بعضی تیوریا داده که تیوریا باعث این شده که امپلای از یک طریق نه یک طریق موتیویت یا تشویق بکند تا که کار به شکل درست انجام بده. په دې اساس د تشویق په برخه کې د مدیریت علم چې کوم څېړونکي دي، دغه څېړونکو لخوا د خپلو څېړنو تحقیق په نتیجه کې دوی مختلف نوع نظرونه ورکړي دي چې همدغه نظرونه بیا د تیوریو په بڼه سره موږ تاسو ته لولو. نو راځو په دې مورد باندې چې موږ تاسو موټیویشن تیوري باندې کار خبره وکړو. نو وایو چې د کارکوونکو د تشویق په خاطر باندې چې کوم د مدیریت یا د منیجمنت علم چې ده، نو د مدیریت د علم د تحقیق کوونکو یا څېړونکو لخوا زیاتې نظریات رامنځته شوي دي، او دغه تیوریان او دغه نظریاتو څخه هدف دا دی چې موږ څنګه وکولی شو د خپلو کارکوونکو څخه چې د هغوی د توان او د انرژي په اندازه موږ د هغوی څخه ګټه واخلو، او یا دغه کارکوونکي څنګه د خپلې هغه ادارې دپاره موږ تاسو په سمه توګه ورنه استفاده وکړو، په سمه توګه هغوی د ادارې دپاره کار وکړي، کار ترسره کړي. نو د تشویق په برخه کې چې کومې تیوریانې د دغه علماو تر منځ تحقیق کوونکو له منځه چې رامنځته شوي دي، نو هغه موږ په ټوله کې معمولا په 3 ګروپونو باندې ویشو، چې یو ته موږ internal
three groups of motivation theory و internal دی، بل موږ سره process دی، بل موږ سره external دی. یا بعضی علماء دغه د مدیریت علماء البته د کارمندانو د تشویق په خاطر په کاري محیط کې چې کوم تیوریانې رامنځته کړي دي، عموما دغه دوی وایي چې بعضې علما په دوه برخو باندې ویشي، چې یو ته ټریډیشنل تیوریز وایي، بل ته کنټمپرري تیوریز وایي. ټریډیشنل تیوري یعنی کلتوري یا عنعنوي تیوریانې دي، او کنټمپرري چې دي هغه معاصرې تیوریانې دي. علمای در مورد علمای کسایی که متخصصین مدیریت هستند در این راستا بسیار تحقیق کرده. در نتیجه تحقیق آنها نظریاتی را به میان می آورده که اون نظریات به نام تیوری یاد می شود. معمولا مختلف علما این تقسیم بندی تیوری به مختلف قسم کرده که در اینجا ما از 3 گروپ نوع تیوری مستفید میشیم که یک تیوری اینترنل است، یک کلی پروسس هستند، سیومش که است اکسترنل است. بعضی علما که هستند این تیوری به 2 بخش تقسیم کرده که یک تیوری عنعنوی هستند که او را ما تریدیشنل تیوری میگیم، دیگه تیوری که هستند به نام کنتمپرری تیوریز یا در عصر امروزی، در عصر نوین کدام تیوری ها که هستند امروز از استفاده میشه در محیط کاری به نام کنتمپرری تیوری یاد میشود. خب یکی کم زل ما در مورد امو تیوری عنعنوی گپ بزنیم که تیوری عنعنوی چی هستند. طوری که شما میفهمین از کلمه تیوری عنعنوی یا کلتوری، در گذشته این تیوری به این عقیده بودن که ما اگر از این تیوری بسیار در گذشته از استفاده میشد، قابل استفاده بود. در این تیوری کسانی که تیوری را ایجاد کرده به این نظر و به این عقیده بودن که توسط ما تیوری عنعنوی گفته میتونیم که تشویق صرف با واسطه پول میتونیم که ما با همکاری پول ما بتونیم کارمندان خود را چی کنیم، تشویق بکنیم با کار خود انجام بده. نو دغه تیوری عنعنوي تیوری چې کوم مؤلفین دي او دوی چې کوم دغه تیوری رامنځته کړې ده، هغوی په دې عقیده دي چې تشویق یوازې د پیسو پر مرسته او پر مټ باندې امکان لري. یا دوی داسې وایي په بل اصطلاح سره چې که موږ تاسو وغواړو چې په یو اداره کې خپل کارکوونکي تشویق کړو، نو هغوی د پیسو په زور باندې باید موږ تاسو تشویق کړو تر څو کارونه هغوی په سمه طریقه سره ترسره کړي. خو دغه تیوري څخه به پخوا وخت کې د دې نه استفاده کېدله چې د پیسو پر مټ باندې موږ تاسو کولی شو خپل کارمندان د کارونو ته سوق کړو او تشویق کړلو. نو دغه موږ سره د عنعنوي تیوري ولا چې عنعنوي تیوري معمولا د دغه نه بحث کوو. دلته راځو موږ تاسو بیا نور چې موږ وروسته بحث کوو چې معاصرې تیوریانې دي. اوس راځو موږ وایو چې 3 groups of motivational theory څه ته وایي. په دې کې موږ سره یو انټرنل دی. انټرنل theory of motivation چې دی that suggests that a variable within the individual which gives rise to motivation and behavior. په دې کې موږ تاسو بیا هغه د ماسلو تیوري، ماسلو hierarchy of needs تیوري باندې بحث کوو، یا د ماسلو د مراتبو د پرله پسې د اړتیا تیوري په نوم باندې هم یادېږي. چې په انټرنل کې موږ سره د ماسلو تیوري ده. تیوری ماسلو که هستند در گروپ تیوری نظر تیوری اولی اینترنل میاد که ما از تیوری ماسلو پسانتر باز بحث میکنیم که ماسلو یک عالمی هستند که همی تیوری به نام ماسلو تیوری یاد شده که کدام تیوری را که یا ایجاد کرده که پسانتر از اون ما بحث میکنیم. دوم که هستند پروسسز. در پروسس که هستند what they do, they emphasize the nature of the interaction between the individual and the environment. تعامل بین فرد و محیط چی هستند که در اینجا باز ما یک مثال یک تیوری دیگر به نام اکسپکتنسی تیوری میتیم یا تیوری توقع هستند که پسانتر از باز بحث میشه. و سیوم که هستند و اکسترنل هستند که او focus on environmental elements to explain behaviors که مثال ما 2 factor تیوری میدیم. اینجا ما فقط از یک چند تیوریش بحث میکنیم که اول میریم ما و شما میریم به طرف ماسلو تیوری.
ماسلو تیوری کدام تیوری هستند، از چی بحث کرده؟ ماسلو یک عالمی هستند که خود امی ماسلو به نام ابراهیم ماسلو یاد می شود که یک فیزیولوژیست بود. او به خاطری که ضرورت‌های انسان‌ها پوره شود و ضرورت‌های انسان‌ها برآورده شود، ضرورت‌های انسان‌ها را به 5 کاتگوری تقسیم کرده که اینمی 5 ضرورت‌های انسان اگر در یک اداره میگه پوره شد، انسان تشویق میشد و ضرورت‌های مرفوع شدن، انشالله که باز اداره به طرف پیشرفت میره. به این خاطر همین تئوری به نام ماسلو هیرارکی نیدز تئوری یاد میشه. So Abraham Maslow needs hierarchy theory is one of the most widely mentioned theory of motivations, or the hierarchy of needs theory, put forth by the physiologist and psychologist Abraham Maslow. Maslow saw human needs in the form of hierarchy. میگه ماسلو که ضرورت‌های انسان‌ها را و اساس ضرورت اول و دوم و سوم چیزی که داره و این شکل تئوری را ایجاد کرد. Ascending from the lowest to the highest، از پایین این ضرورت‌ها شروع میشه میره به بالا. And he conducted that when one set of needs is satisfied, this kind of need ceases to be a motivator. As per his theory, this need is طوری که اون گفتن وقتی که یک ضرورت انسان پوره شد، باز ضرورت دومی انسان چی میشه؟ ایجاد میشود. به این خاطر میگیم که با اساس 5 ضرورت انسان که تشریح کرده او تئوری به نام ابراهیم ماسلو تئوری یاد میشود. نو موږ وایو چې دغه تئوری د ابراهیم ماسلو لخوا چې هغه معمولا یو فیزیولوژیست و دغه تئوری وړاندې کړې ده. ماسلو د انسانانو هغه اړتیاوې چې دي د په 5 برخو ویشلې دي او دی وایي چې هر کله د انسان دغه اړتیاو کې یوه برخه نو چې پوره شوه نو سمدلاسه همدغه انسان ته بله ضرورت یا بله اړتیا پیدا کیږي او که بل حل شي نو درېیمه اړتیا ورته رامنځته کېږي. نو د هغه له منځه وړلو په صورت کې د دغه 5 اړتیاو څخه باید بله برخه اړتیاوې ته ضرورت پیدا کېږي چې دغه 5 اړتیاوې موږ تاسو د ماسلو تئوری د انسان د 5 ضرورتونو د رفع کولو په معنا سره چې د ښکته نه پورته دغه باید پوره شي، د ښکته نه دغه ضرورتونه پوره کېږي پورته نه ځي. نو from lowest to the top نو دغه ضرورتونه د انسان چې دي هغه ماسلو چې کوم تقسیم کړي دي هغه 5 دانې دي چې یو فیزیولوژیکي اړتیاوې دي، دویم چې دي امنیتي اړتیاوې دي، دریم چې دي ټولنیزې اړتیاوې دي، څلورم خودبیني اړتیاوې دي او پنځم چې د خودکفایي اړتیاوې دي. نو دلته راځو موږ تاسو هغه ضرورتونه د انسان چې کوم تشریح شوي دي هغه 5 کاتگوری باندې ویشل شوي دي. همون ضرورت‌های انسان که برآورده شود او که هستند به 5 کاتگوری تقسیم شده که ما اینجا ماسلو هیرارکی تئوریز اگر شما اینجا ببینین شروع میشه اول که از فیزیولوژیکال نیدز است، یعنی ضرورت‌های فیزیولوژیک است. دوم که هستند سیفتی اند سکیوریتی نید است، ضرورت انسان که است باید مال و جانشان محفوظ و مسنون باشد، یعنی ضرورت امنیت انسان. سوم که از لو یا سوشل نیدز است. چهارم که از استیم نیدز است و پنجم که از سلف اکچوالایزیشن است که از لاوست شروع میشه با هایست آردر، یعنی از فیزیولوژیک شروع میشه با سکس با سلف اکچوالایزیشن، یعنی با ضرورت خودکفایی میرسه. پس ما میگیم که فیزیولوژیک نیدز اولین ضرورت انسان باید در یک اداره باید پوره شود که انسان ها در یک اداره کار میکند که می باعث موتیویشن انسان میشه. خودش physiologic needs yes, these are important needs for sustaining the human life. For example, food, water, warmth, shelter, sleep, medicine and education are the basic physiological needs which fall in the primary list of need satisfactions. The awalin ضرورت‌های انسان‌ها که هستند the primary who inami food, water, shelter, sleep, medicine, education هستند. Maslow was of the opinion that until these needs were satisfied to agree to maintain life, no other motivating factors can work. اولین ماسلو به این نتیجه بود که باید این ضرورت‌های انسان‌ها باید شور مرفوع شود. بالاخره باز میتونه که امی ضرورت‌هایی که پوره شد یک فاکتور میشه به خاطر ضرورت دومی انسان که به طرفشان باز میره.
نو موږ وایو چې فزیولوژیکي اړتیاوې د ټولې لومړنۍ او بنسټیزې اړتیاوې دي چې په دې کې موږ تاسو سره لکه خوراک، څښاک، د اوسېدو ځای، پناهګاه او داسې نور اړتیاوې ورته اړتیاوې پکې چې انسان په هغه باندې ژوندی پاتې کېږي د یو انسان دغه ضرورتونه باید رفع شي. دویم چې دغه سکیورټي اف سیفټي نیډ، سکیورټي اف سیفټي نیډز، دویم چې موږ امنیتي اړتیاوې دي. So these are the needs to be free of physical danger and free of losing a job, property, food or shelter. It also includes protection against any emotional harms. So this is our second needs. By the fulfillment of the first physiological needs, the second needs will start. The person will be thinking about now for fulfilling the second needs, that is security of safety needs, which includes that people should always, who is working in the organization, they should not think that I may lose my job. It means their job will be secure, not insecure, and they always be protected from the physical dangers. Their properties, their foods and their shelter, all these things should be protected by the protected. And also all the people should who are working in the as employee in organizations, they should be emotionally protected from any kind of emotional harms or dangers in the environments. خو نو دویمې چې د موږ سره هغه سکیورټي نیډز دي، هر کله چې لومړنۍ اړتیاوې زموږ تاسو چې کوم خوراک او څښاک دغه اړتیاوې چې کله انسان لاسته راشي نو د هغه وروسته د خوندیتوب یا د امنیت او د امنیت اړتیا ورته په ضرورت پیدا کېږي چې بیا دغه په فزیکي او احساساتي برخه کې باید موږ تاسو دغه ډېره زیانمنه نه شي. او بل چې د موږ سره ټولنیزې اړتیاوې دي، ضرورتهای اجتماعي هستن که به نام social needs یاد می شود. Since people are social beings, they need to belong and be accepted by other people. Try to satisfy their needs for affections, acceptance and the friendships. That is a safety need, social needs. یعنی انسان ضرورت به این دارد که در اجتماع زندگی میکند، چون انسان فطرتاً یک انسان که هستن انسان اجتماعی هستند، باید در انسان در اجتماع زندگی کند، به خاطر که انسان هیچ وقت نمیتونه ضرورتهای فردی خود به شکل فرد او را حل بسازه. او مجبور به این هستند که وابسته به اجتماع شود که اجتماع برای او محبت بده، اجتماع به او سرشان ترحم کند، او روابط باید امرای اجتماع داشته باشد، او باید دوستی امرای مردم داشته باشد. پس امی یک ضرورت انسان باید همچنان مرفوع شود. مثلا بعضی کارمندان در اداره کار میکند، باید ضرورتهای اجتماعی آنها در نظر گرفته شود. هر نوع مشکلی که ایجاد می شود باید در امرایشان همکاری شود که نمی ضرورت مرفوع کردن این ضرورت خود باعث تشویق انسان می شود. نو په دې اساس باندې ټولنیزې اړیکې موږ تاسو چې کوم روابط دي او داسې نورې ټولنیزې اړتیاوې چې انسان دې ته ورته ضرورت ورته لري باید په نظر کې ونیول شي او د خپلو اړتیاو د لمنځه وړلو لپاره دوی غواړي چې دغه ضرورتونه د انسان رفع شي، ځکه چې انسان هیڅکله نشي کولی په خپله شخصي ډول سره مشکل خپل حل کړي، بلکې په انفرادي شکل سره. نو د یو ګروپ سره په یو ګروپ کې برخه واخلي، لکه اتحادیه، ټولنه، داسې نور کلبونه او داسې نور ځایونه کوم چې کې انسانان یو ځای ژوند زندگی کوي، دی لړ چې خپل مشکل وي خپل مشکل رفع کړي. نو دا هم د انسان د ضرورتونو کې یو ضرورت دی چې دغه ضرورت د انسان باید مرفوع شي. کله چې د انسان اجتماعي ضرورتونه رفع شو نو انسان بل ضرورت پیدا کېږي چې هغه ته موږ اسټیم نیډز وایو یا خودبینۍ اړتیاوې دي، چې دا هغه اړتیاوې دي چې انسان یې د ځان دپاره غواړي، د ځان د شان او د شوکت لپاره یې غواړي. چې دلته دوه ډوله دي دغه د خودبینۍ اړتیاوې، چې یو د انسان داخلي خودبینۍ لاملونو څخه دي، لکه انسان غواړي چې همیشه ورته احترام وشي او انسان باید خپلواک اوسي، دغه دپاره دی کوشش کوي. او بل کوم چې دي هغه بیروني لاملونه دي په اسټیم نیډز کې، لکه انسان غواړي چې په یو موقف کې اوسیږي، د شهرت ولري او د خلکو توجه ځان ته جذب کړي، د اسټیم نیډز دي. According to Maslow, once people began to satisfy their need to belong, they need to tend
to want to be held and esteemed both by themselves and by others. This kind of need produces such satisfaction as power, prestige, status, and self-confidence. It includes both internal esteem factors like self-respect, autonomy, and achievements, and external esteem factors such as status, recognition, and attentions. یعنی چهارم که هستن امو ضرورت های ای هستن که دو نوع ضرورت باز در استیم هستن که یک انسان میخواهد که باید مستقل باشد، انسان میخواهد که همیشه برایشان احترام باشد. دوم که هستن the self esteem needs که هستن ای هستن که انسان میخواهد همیشه در جامعه شهرت داشته باشد، شناخت داشته باشد و توجه انسان ها به او جذب شود. این یک ضرورتی هستند که این ضرورت هم باید از انسان باید پوره شود. و دیگه که هستند need for self actualizations. Maslow regard this as the highest need in his hierarchy. It is the drive to become what one is capable of becoming. It includes growth, achieving one's potential and self-fulfillment. It is to maximize one's potential and to accomplish something. Need for self-actualization یا ضرورت‌های خودکفایی که انسان به اون مرحله برسه که این انسان به خود باورمند باشد که میتواند یعنی همه مشکلات خود به خود میتواند حل بکند، یعنی به خود باورمند باشد، یعنی خودکفا باشد که این ضرورت‌ها انسان میخواهد که به این ضرورت انسان همچه مرفوع شود و کوشش میکنه. این همون بلندترین ضرورت انسان در تئوری ماسلو هستند که highest degree of the needs هستند. نو په ټولو برخو کې خودکفا اوسېدل په ځان داسې باورمند چې د خپل ژوند ټول ستونزې د خپل حل کولی شي، دغه انسان یو ضرورت ګڼي خپل. لکه مخکې مو چې وویل ماسلو لخوا د انسان اړتیاوې چې دي هغه په 5 برخو ویشل شوي دي او دغه اړتیاوې بیا چې د مراتبو د پرله پسې والي یعنی پرله پسې 1 2 3 5 پورې راځي په بڼه سره دا ترتیب کړي دي چې کله لومړنۍ اړتیاوې د انسان پوره شي نو بیا دویم ګروپ ته ځي، دویم ګروپ اړتیا پیدا کېږي. کله چې دویم ګروپ اړتیاوې یا ضرورتونه پوره شي د انسان پوره شي نو بیا خپله دریم ګروپ اړتیاوو ته د مخه غواړي چې لاسته راوړي. همداسې کوښښ کوي چې هغه اخرنۍ مرحلې ته انسان ورسیږي او خپلې اړتیاوې پوره کړي. لکه لومړی انسان غواړي چې خپلې لومړنۍ د ژوند اړتیاوې پوره کړي او کله چې لومړنۍ اړتیاوې پوره شي نو بیا د امنیت په اړه فکر کوي، ورپسې د خپلو ټولنیزو اړتیاوو په اړه په ټولنو او نورو ګروپونو کې دی غواړي چې غړیتوب واخلي او بیا د خپل شخصیت په اړه فکر کوي. له هغه وروسته بیا دغه انسان د خپل د خودکفایي په اړه په ټوله کې یوازې خودکفایي په اړه فکر کوي. نو په ټوله کې یوازې محدوده کچه خلک په دې توانېږي چې هغه اخرنۍ مرحلې ته ورسېږي. یعنې ډېری انسانان که دغه څلور خپل ضرورتونه پوره کړي نو 5 درجې چې هغه د خودکفایي درجه ده، ډېر محدود انسانان دغه درجې ته رسېدلی شي. همدارنګه د ماسلو تیوري چې ده د ماسلو د اړتیا تیوري په مراتبو د پرله پسې والي پر مټ موږ دا په 2 برخو ویشلې ده چې یو لومړنۍ 2 په ښکتنۍ برخه کې دي او پاتې نورې 3 چې دي هغه په پورتنۍ برخه کې دي. اړتیاوې په نامه سره دغه یادې کړي دي. هغه وایي چې کله د انسان د ښکتنۍ اړتیاوې ښکاره کېدونکې او ظاهري وجود لري او د پورتنۍ برخې اړتیاوې چې دغه داخلي دي او ظاهري وجود نه لري، یعنی موږ دغه په 2 برخو دغه ویشلې دي. نو د ماسلو وایي که کله چې تاسو وغواړئ چې څوک تشویق کړي یا یو مدیر وغواړي یا خپل منیجر وغواړي په خپله اداره کې خپل کارکوونکي تشویق کړي نو لومړی باید د خپلو کارمندانو د اړتیاو کچه ځان ته معلومه کړي چې دوی د ژوند په کوم حالت کې قرار لري او د اړتیا په کومه مرحله کې به دوی ژوند تېروي یا د اړتیاو د مراتبو چې کوم سلسله ده په کومه برخه کې دوی ولاړ دي. کله چې ورته د تشویق کېدونکي کس حالت معلوم شي د خپل کارمند نو وروسته نه بیا دی په همغه برخه کې د هغه څخه یو درجه لوړ حالت کې د هغه اړتیاو د پوره کولو لپاره بیا دغه کارمند او بخې مدیر کوشش کوي چې د خپلو کارمندانو د ضرورتونو څه کړي رفع کړي تر څو هغه په ښه بڼه سره تشویق شي. نو په دې اساس باندې ماسلو تیوري چې ده د کارمندانو د تشویق لپاره یو مهمه تیوري ده چې باید د انسان 15 دغه ضرورتونه په اداري محیط کې باید رفع شي
چې هغه پنځمه درجه ضرورت د انسان چې دغه محدود انسانان دغه ضرورتونه په دې توانېږي چې دغه ضرورت هم رفع کړي. نو دلته موږ وایو چې what satisfy highest order needs موږ سره یو self actualization ده، موږ ویل چې موږ دا په دوه برخو ویشو. بل self esteem ده. self actualization کې job flexibility and autonomy, participation in decision making, creative and challenging work، دا موږ سره په self actualization کې یعنی انسان د خود کفایي د مرحلې ته ورسیږي چې په هغه اداره کې حتی په ډیسیژن اخیستلو کې هم د خود مختار اوسېږي. دویم چې د self esteem دی، promotion to high status job، praise from job from boss، دې کې انسان غواړي چې مثلا د خپل باس د خپل مشر له طرفه دی وستایل شي. what satisfy lower order needs، social need، friendly co-workers، زمونږ تاسو کوم ځای کې چې کار کوو باید زمونږ تاسو کارمندان چې دوستانه روابط دی بل سره ولري. pleasant supervisor، زمونږ مشر باید ډیر سم انسان وي، خوشحال اروا انسان وي. interaction with customers، safety needs، زمونږ باید job secure وي، وظیفه ما باید secure باشد. safe working condition، محیط کاری ما باید safe باشد. compensation and benefit، جبران خساره باید صورت بگیرد که ضرورت کارمندی جهان پورا می شود بالاخره یا ضرورتشان مرفوع می شود. physiological needs، ضرورتهای دومش که هستن rest and refreshment، breaks، physical comforts on job and reasonable working hours. this is another needs. خو مسئله امی معمولا امی تیوری ضرورتهای انسان ها به دو بخش تقسیم کرده که اولینش دویش در highest order می درجه بلند می و دومش که هست سومش که هستن او در درجه دوم در lowest می. و این ضرورتهای انسان که در اداره پورا شد کارمنده خود به خود موتیویشن میشه و موتیویشن ات ورک پلیس صورت میگیره بالاخره ما میتونیم به طرف کامیابی و به طرف پیشرفت پیش بریم. تیوری دیگر به نام موتیویشن تیوری اف ایکس اند وای هستند. Theory X and Y، a set of assumption of how to manage individual motivated by higher order needs. Theory X was mega a set of assumption that how to manage individual motivated by lower order needs. Theory X و Y چې میگه این تیوری توسط دوگلکس مک کریکور یک عالمی هستند که تیوری X و Y را پیش کرده. دا وایي چې نوموړی عالم په دې باندې په دې عقیده ده چې په هر اداره کې دوه ډوله کارکوونکي موجود دي چې یو یې هغه کسان دي چې کار نه خوښوي او مسؤلیت څخه تښتي او بل هغه کسان دي چې کار هم خوښوي او هم مسؤلیت څخه تښته نه کوي. نو کوم کسان چې کار نه خوښوي هغوی لپاره تیوري د ایکس تیوري ده او هغه کسان چې کار خوښوي د هغه دپاره بیا د وای تیوري ده. نو دغه ایکس وای تیوري چې کله رامنځته شوې ده نو دوی وایي چې د ایکس تیوري خلک چې کوم دي دا منفي نظر خاوندانو لپاره په کارول کېږي او کوم چې هغه کسان یعنې په دې معنا چې هغه کسان چې په اداره کې خودخوا اوسېږي مسؤلیت او کار نه خوښوي او دې ته اړتیا لري چې مؤثره کار ترسره کولو لپاره د نږدې باید وڅارل شي چې دا د ایکس په کټګوري کې راځي. ایکس کاتگوری افرادی که در کاتگوری ایکس می کسانی هستند که تنگ نظر می باشد، همیشه از وظیفه خود گریز می کند، یعنی وظیفه خود را خوش ندارد. به این معنی که اینمی افراد در اداره باید از نزدیک باید نظارت شود که چی مشکل دارد. دوم که هستند او تیوری وای هستند. معمولا کسانی که در این کاتگوری می او اشخاصی هستند که مثبت نظر دارند، کارمندان هستند که وظیفه خود را خوش دارد و از وظیفه گریز نمی کند، همیشه مسئولیت پذیر هستند، مسئولیت خود مثلا در مقابل مسئولیت خود مثلا بسیار کوشش میکنه که مسئولیت را با وقتش مرفوع بسازد. نو به این خاطر ما میگیم که عالمی که نظریه ایکس وای را ترتیب کرده به نام دوگلکس یاد می شود که این
میگه که باید شما کارمندایتان در اداره باید به دو کاتگوری تقسیم کنید، که کدام کسانی که در وای کاتگوری هستند، کدام کسانی که در ایکس کاتگوری هستند، جدا باید برای آنها نظر مشکلاتشان دیده و مشکلشان به حل شود. به این خاطر کارمندا در اداره به ایکس وای کاتگوری باید چه شود؟ تنظیم شود. کدام که دوای هستند ضرورتایشان باید دیده شود و ضرورتایشان مرفوع شود که و تشویق شود. و کسایی که در ایکس کاتگوری هستند آنها هم چی ضرورتی را دارند، اون ضرورتای را باید تشخیص شود و ضرورتایشان تقسیم بندی شود، بالاخره ضرورتایشان مرفوع شود. تئوری های دیگر به نام هارزبرگ 2 فاکتور تئوری هستند که ای باز contemporary theory دیگه هستند به نامی که در contemporary theory که اسمها needs for achievement, needs for power, needs for affiliations، این تئوری دیگر به خاطر تشویق کارمندا داده شده. equity theory و expectancy theory. خب به خاطر این که اگر شما در مورد این تئوری ها در مفصلا شما بفهمین، میتونید شما از تکست بوکس استفاده بکنین. اگر در جای کدام مشکل شما مواجه شدین انشالله ما در خدمت هستیم. توسط واتساپ سوالاتتان، نظریاتتان، مشکلاتتان، پیشنهاداتتان شما درج بکنین در واتساپ. کوشش میکنیم که ما رسیدگی به مشکلات شما بکنین. نو دا زموږ تاسو د نن ورځې درس خدای وکړي چې تاسو یو څه استفاده کړی وي. که کوم مشکل، کوم سوال، کوم پوښتنه پیدا شوي د درس په دوران کې، کوم سلاید تاسو ته کنسپټ نه وي کلیر شوی، تاسو کولی شئ د واتساپ له لارې ما سره په تماس کې شئ. Allah Hafiz. See you till next lectures. Wish you all the best. Have a great time ahead.